په بلجیم کې په سره سره ورځونه په دوګونو پانډاو باندې نمونه کې هودل شو. دا پانډاوي چې د بومی دی او بومی می په نامه ونمول شو، درې او یا زرو خلکو د هغوی د نمونه په ټاکلو کې برخه واخیسته او په پای کې هم دا دوه نمونه د نورو نه ډېر رای پورته کړي او د چین د بهرنیو چارو وزیر لخوا نوم اعلان شو. په تایلند کې د سرین په نامه د فیلانو د کلنی جشن لمانځنه وشوه. د بنکاک د کلنی غونډې ته په سلهاو پیلان راوړل شوی و او د بیلابیلو ځانګړو او په زړه پورو حرکاتو په ترسره کولو سره یې نندارچیانو پام ځان ته ور وګرځاوه. په دې جشن کې نه یوازې د فیلانو نندارې ترسره شوې، بلکې د هیواد اکروباتیک ټیم هم په خپلو غونډنې ادارو سره وکولی شو چې د خلکو رضا ترلاسه کړي. بیا په هند کې د آسیا د اوفانو تر ټولو لوی جشن هم ترسره شو. دې جشن ته په زره هاو اوفان د راجستان تختون ته راوړل شوي او خلکو هم وکولی شو چې پر سپاره شي او دا جشن په خوشحالۍ سره ولمانځي. په دې جشن کې نورې سرګرمۍ لکه د بهرنیو ترمنځ سوله ییزه جګړه، توره وهل او د هند کلتوري سندرې او نڅاوې هم شاملې وې. او په فرانسې کې د رناګانو په زړه پورې نندارې هم زما پام ځان ته ور وګرځاوه. ښار په خپلو هیکلونو باندې ډیزاین شوی و او نه یوازې د فرانسې بلکې د نړۍ د هرې برخې نه په زرهاو خلک دې ځای ته راغلي وو او د دې کلمي جشن یې خوند واخیست. داسې په پام کې ده چې دا فیسټیوال به د دې کال تر پایه پورې همداسې روښانه وي او د کرسمس وروسته به خاموش شي.